سلامونه درنو لیدونکو ته مو د روغ او جوړ به وای دا د CSS د سیریز اومه ویډیو ده په دې کې به تاسو ته د CSS بارډرز در وپېژندل شي دلته ما د VS Code ټیکس ایډیټر خلاص کړی دی او په دې کې د index.html په نوم یو فایل ما کریټ کړی چې په دې کې یو هیډینګ دی او درې پاراګرافونه ما لیکلي همداسې یو بل د CSS فایل ما جوړ کړی دی style.css دلته اوسه پورې ما کوډینګ نه دی کړی او دلته که چېرته بېرته راشو ما لینک جوړ کړی دی لینک کې مې style.css CSS پیج مې د HTML سره وصل کړی یا نښلولی ده اوس راځم غواړم چې په بارډر باندې کار وکړو بارډر دې ته وایي کله کله موږ چې دلته که چېرته زه دا وګورم دا آوټپوټ دی دلته یو هیډینګ دی او دا درې پاراګرافونه دي زه غواړم چې دې ته زه سرحد کې یو لاین یا یوه کیله یا دا ولرم د دې وجې نه موږ غواړو چې CSS باندې کار وکړو چې دې ته بارډر ویل کېږي یعنې کله چې موږ دغه پیج ګورو د دې بارډر چې دي دغه څلور طرفونه چې دي دې ته بارډر ویل کېږي نو اوس که چېرته زه د HTML ټاګونو ته یا د مثال په ډول د HTML باډي ته یا همداسې پاراګرافس ته هیډینګ ته دې ته زه بارډر ورکوم څنګه دا کار کولی شم اوس دا چې HTML فایل هم وجود لري او د CSS فایل هم شته لینک هم دی راځم دلته لومړی غواړم چې H1 باندې سټایل اپلای کړم نو دا چې H1 باندې سټایل اپلای کوم دلته زه H1 لیکم او دا سرحد لیکم د دې په منځ کې زه د CSS کوډینګ لیکم د دې لپاره چې موږ په بارډر باندې کار کوو نو په بارډر کې موږ داسې کولی شو لومړی چې د بارډر لپاره هغه بارډر پراپرټي ده بارډر width دا مطلب چې دغه سرحد چې دی دغه د څومره وي یعنې ډبل دی وي نری دی وي څنګه دی وي چې دا عموما موږ په پکسل باندې ښیو مثال په ډول زه دلته لیکم چې دا دی 3 پکسله شي 3 پکسله دا لومړی د بارډر پراپرټي ده دوهم د دې نه وروسته موږ بیا بارډر دپاره کلر انتخابوو یعنې کوم رنګ بارډر باید موږ دلته وجود ولري نو بیا زه بارډر لیکم کلر ورسره لیکم بارډر کلر نو کلر دپاره هر رقم کلر چې ستاسو خوښ وي هماغه لیکلی شئ مثال په ډول زه مارون لیکم دا سور رنګه یو بارډر دی دا مې ورته ولیکلو دریمه پراپرټي چې دا هغه د بارډر سټایل دی یعنې په کوم سټایل کې بارډر باید موږ ولرو عموما چې موږ بارډر سټایل استعمالوو هغه سالډ سټایل وي بارډر سټایل دلته زه سالډ لیکم کله چې دا زه ولیکم ما سیف کړو نو راځم دا چې کله تاسو ریفریش کړئ نو دلته به تاسو یو بارډر ووینئ دې ته څه ویل کېږي بارډر چې د دې ویډ چې دی هغه 3 پکسله دی او کلر یې مارون دی او سټایل چې دی هغه سالډ دی اوس راځم ځینې نور سټایلونه هم دلته وجود لري راځم زه غواړم چې پاراګراف ته سټایل ورکړم پاراګراف ته د دې لپاره چې بیل بیل سټایل ورکړلی شي نو ښه دا ده چې زه دا کاپي کړم هر یو ته ځان ته سټایل ورکوم نو د دې لپاره چې هر یو ته ځان ته سټایل ورکوم نو زه غواړم چې دې ټولو ته کلاسونه ورکړم دې ته وایم چې کلاس P1 همداسې دا به کاپي کړم دلته به یې پیسټ کړم دې ته به P2 ووایم دا بل به هم دلته پیسټ کړم دې ته P3 P4 P5 P6 شپږ پاراګرافونه زه لرم اوس راځم دلته ګورم چې شپږ پاراګرافونه وجود لري اوس راځم په دې باندې زه د بارډر سټایل اپلای کوم راځم دلته P1 لیکم
کله چې زه P1 لیکم نو دا چې کلاس ته مخته باید زه ډاټ ورته ولګوم نو دلته P1 دپاره زه سټایل ورکوم همدغه سټایلونه دي border width کېږي چې 2 پکسله ولیکو border color هر رنګ چې ستاسو خوښي فرض که دغه شو یا مثال dark green دا به ښه کلر اوس border style کې خبره ده border style لیکو border style مخکې موږ solid استعمال کو یو بل رقم موږ لرو چې هغې ته یې چې dotted مطلب ټکی دلته چې کله موږ دا وګورو دا چې دلته نه ښکاري زه غواړم دا لږ زوم ان کړم دلته تاسو border لیدلی شئ چې زه دا border سایز چې دی د هغه هم لوی کړم د دې لپاره چې ښه ښکاره شي دا به 15 پکسله کړم نو دلته تاسو ډاټ لیدلی شئ چې لومړی پاراګراف ته موږ داسې یو border ورکړو که چېرته زه وغواړم دوهم پاراګراف ته سټایل ورکړم همدغه کاپي کوم دلته پیسټ کوم نو دې لپاره بل سټایل چې دی هغه ډاش دی ډاش چې دی دغه د ډاټ نه یو هایپن په اندازه دلته ما P1 لیکلی دا به زه P2 کړم اوس به د P2 لپاره خپل سټایل وګورو دلته ډاش په اندازه د یو هایپن چې ورته وایي دومره دا رقم یو سټایل دی یو بل سټایل هم لرو مثال په ډول زه غواړم چې P3 ته سټایل ورکړم دلته راځم P3 د ډاش په ځای ډبل لیکلی شو ډبل سیف کوم دلته به د یو لاین په ځای موږ 2 لاینه ولرو همدغه د سالډ ډول دی خو د دې په ځای موږ 2 لاینه لرو یعنې ډبل لاینونه لرو نور هم شته تاسو لیدلی شئ چې دلته یو بل پاراګراف هم شته خو د دې لپاره یوه بله پراپرټي چې هغه هم ډېره مهمه ده کله چې موږ دې ځای ته راشو فرض که زه د P4 ته ځم دې ته زه سټایل لیکم چې نن یعنی اوس فلحال زه د دې سټایل ماته ضرورت نشته اوس که چېرته تاسو دې ځای ته راشئ دلته border شته خو دا چې ما نن ورته لیکلی دی په سټایل کې نو دلته ښکاري نه نو دغه د border سټایلونه دي دې نه نور سټایلونه هم شته نور سټایلونه هم وجود لري خو فلحال همدغه سټایلونه چې دي هغه ډېر استعمالیږي همدغه کار کوي درنو لیدونکو د border دا لومړی ویډیو ده انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې به border په نور شیانو باندې هم خبرې کوو تر هغې ښې چارې د الله په امان